friend de omul de mulacat cu lumul ăla de ăla. Beam de mâniauri. Da. De da خوګ ورور زه ته راغلو د نم کاو ما اوس کله د خیره او اوس بزو شویرا چرته بزو تو وایا ان شاء الله کارخانه ته بزو ځان لا ویډیو را پاره او مې کوم سپیشل ان شاء الله کوم دا ویډیو غانه جوړو د کډر زیات شور را دي مونږ وینن بزان له مې کول ان شاء الله باغو به ویډیو غانه جوړو دا شور وکړین او आवाज هم کلیر راځي صفاب هم راځي او بس باقی او د نن نه بعد نه وجه کم نیم سر ان شاء الله ویډیو غانه کې دا رور هم راځي دا مونږ بچپن یاد دي مونږ درې وانه تا او هغه بلد بیا بعد کې خو او دا زمونږه ان شاء الله ډېر خسته ویډیوګان به جوړو او ویډیو د لاسه پورې ګوره ډېر خسته خون بدل ان شاء الله په دې ویډیو کې مونږ تاسو له ډېر برابر برابر انفارمیشن هم درکو زینب هم دته خسته خسته خو او خیر سره نایاب ریفوز والا سره نو
بس خبر شي دي كان فرام شي رشته او دا ویډیو رشته په او دا ویډیو